ګوره نه مې درش په لار یم نه بې لار نه مې درش ته نه دربار نه مې درش ته نه دربار نه نه په لار یم نه بې لار ډېر ښه حق حیران ولاړ تر میان یم نه په درشم نه په دار څه دورنګ معامله ده نه د کار یم نه بې کار څومره ګرانه فیصله ده نه حلال یم نه مردار شهیده خانه به دوش یم نه دیوارشته نه دیار بې معنی زیلې په بل یم نه ګلونه کړم نه خار دا زیړې غوندې زیلې لیدلې ګل کې نه پکې وي بې معنی زیلې په بل یم نه ګلونه کړم نه خار چې دا څه وایم دا څه دي نه اقرار کړم نه انکار څه پرکاله شانې ښکارم نه اوده یم نه بیدار ډېر ښه کله دومره لري لاړ شم چې نه شعر نه اشعار چې نه نثر نه اشعار قلم لاس کې مفکر یم نه بیا روغ یم نه بیمار عجیبه شان لاروی یم نه رفتار کړم نه قرار عجیبه شان لاروی یم نه رفتار کړم نه قرار پوه شو بچی بالکل بالکل عجیبه شان لاروی یم نه رفتار کړم نه قرار رحمان بابا مشابهت دی چې ناست یم رفتار نه کړم قرار هم نه کړم روان یم پینجندل ملا نه دی نه قهار او نه غفار صرف لزم اسور نه دا نه ربافته نه سیتار د دعا زنې محروم یم نه مې مورته نه مې پلار ډېر ښه دی آتا میر محمد خان تا بغیر میک اپ نه سینګار ډېر